شپږیزه کرکټ لیګ چې د افغانستان کرکټ ستر سوداګریز لیګ بلل کیږي نن یاتم پړاو په کابل کې پیل شو. دا ورځې په لومړۍ لوبه کې کابل بازان لوبډلې وکړې شو چې بندي امیر لوبډلې ته ماتې ورکړي. عظمت عمرزی چې د سیالۍ غوره لوبغاړی شو وایي چې پرله پسې تمریناتو پایله وه چې پایل مو په بریا سره وکړ. واقعاً لکه څرنګه چې د ټورنامنټ هر یو لوبه ډېره ضرور وي نو ګټل ډېر ضرور وي. موږ وکولی شو چې لومړی لوبه موږ وګټو او نو ډېر زیات د خوشحالۍ احساس کو. موږ د تیر د 15-20 ورځې راهیسې دا تمرینات پیل کړي او نو د هماغې نتیجه وه چې موږ دا بریا خپله کړه. د ورځې په دویمه لوبه کې بیا سپینغر لوبډلې وکړی شو چې مسانک لوبډلې ته د اتو لوبغاړو په شتون کې ماتې ورکړي. عثمان غنی چې د سپینغر لوبډلې لپاره شپږ شپېته منډې وکړې د دویمې لوبې غوره لوبغاړی وټاکل شو. کرکټ بورډ وایي چې کوښښ به وکړي دغه لیګ چې د تیرو پړاوونو په پرتله زیات مالي ملاتړ لري ښه ترسره کړي. موږ په ډېر کم وخت کې وتوانېدو. بیا شرایط هم هغسې نه وو چې شپږیزه پکې شوي وای. د کرکټ بورډ مشرتابه کارمندانو ورسره د کوم اونران چې دي دا دوی درې میاشتو نه موږ ګډ کار وکړ او بل اخره په دې وتوانېدو چې شپږیزه پایل کړو. ډېری هیوادونو کې له داسې سترو لیګونو څخه ځوان او هغه لوبغاړي چې ښه وړتیا له ځانه وښایي غوره کیږي او په نورو پړاوونو کې وخت ورکول کیږي. افغان کرکټ بورډ وایي چې دوی هم په دې لټه کې دي تر څو وړ او ځوان لوبغاړي له روان شپږیزه لیګ څخه نورو پړاوونو ته غوره کړي. ډېر شمیر ځوانان هغه که په ډومیسټیک کې ځلېدلی یا لکه ضیا اکبر تاسو ولې په زرغون جام کې لوبېدلی و موږ موقع ورکړه خو ورسره هغه کوم سینیئر چې دي د هغو سره یو ځای د دوی ته به د زده کړې موقع برابرېږي. کله کله به کمپونو کې وي یا که یو نیم میچ مهم نه وي په هغه کې به موقع ورکوو. د 2022 کال شپږیزه لیګ کې سبا هم دوه لوبې ترسره کیږي چې لومړۍ لوبه به د هندوکستوري او امو نهنګانو لوبډلې او دویمه لوبه به د بوس ساتونکو او پامیر زلمی لوبډلو ترمنځ ترسره شي.